هم د ملګرو ملتونو په دغه پریکړه لیک کې د سمدستي اوربند غوښتنه نه ده شوې، او په دغه پریکړه لیک کې د غزې تړانګې ته بې له ځنډه د سمدستي بشر دوستانه مرستو او په تلپاتې توګه د شخړو د پای ته رسېدلو لپاره د شرایطو په رامنځته کولو ټینګار شوی. د ملګرو ملتونو د خوړو د پروګرام د معلوماتو له مخې په غزه کې په پراخه کچه د قحطۍ د رامنځته کېدو امکان موجود دی. زموږ اټکل دا دی چې نیم میلیون نفوس د هغه څه چې پوهان یې د لوږې د خطرناکې کچې په نوم یادوي سره مخامخ دي. بلخوا د اسرائیلو لخوا په سیمه کې د پوځي عملیاتو د دوام سره هممهاله د امریکا د ولسمشر جو بایډن لخوا د اوربند د غوښتنې په اړه زړه نازړه توب د امریکا د ولسمشر سره د امریکا د مسلمانانو د ټولنې اړیکې زیانمنې کړي. دغه ټولنې د بایډن سره مقاطعه وکړي په نوم یو کمپاین پر لاره اچولې. مونږ د دې چې ولسمشر بایډن د 2024 کال ټاکنې وبایلي اعلان کوو. مونږ د امریکایي مسلمانانو په توګه بې وسه نه یو. مونږ پیاوړي یو، مونږ پیسې نه لرو، خو مونږ حقیقي رایې لرو. د امریکا د ملي امنیت شورا ویان جان کربی د مسلمانانو دغه غوسه مني. مونږ یقینا دا اورو او پر دغو بېلابېلو نظرونو پوهیږو. د دې خبرې په نظر کې نیولو سره هیڅ یو ملت باید د هغه ډار چې اسرائیل او حماس ته جوړ کړی سره ژوند ونه کړي. هیڅ یو ملت باید په خپل ګاونډ کې د دغه ډول ډار سره ژوند ونه کړي. د نیویارک ټایمز لخوا ترسره شوې ټولپوښتنه ښیي چې اکثریت امریکایان او په ځانګړي ډول ځوانان د بایډن لخوا د غزې د جګړې د مدیریت په اړه خوشحاله نه دي. دغه نظر پوښتنه ښیي چې د امریکا د ولسمشرۍ لپاره جمهوري غوښتونکي نومن ډانلډ ټرمپ به د ولسمشر بایډن په پرتله د غزې جګړه ښه مدیریت کړی وي. امریکایان د هغو چې په غزې کې د اوربند او د هغو چې د تلفاتو د زیاتېدو سره سره بیا هم د اسرائیلو بریا غواړي ترمنځ ویشل شوي دي. دغه ویش پر بایډن د فشار لامل شوی دی. احمد الله چیوال، آشنا تلویزیون، واشنگتن.